ځم چې د خپل اشتباه جبران وکړم. نه ملک کاکا، لیلا خو یو اشتباه کړې ده، خو تاسو هغه وبښئ. خو زه خیر دا ښه وشو چې په آخر کې سیال راورسېده. تاسو ټولو دوستانو او مشرانو ته په ډېر درنښت باندې خدای دې وکړي چې تاسو ټول ورته روغ او رمټ اوسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو راغلو دوستانو او مشرانو ته په ډېر درنښت د قمندان صاحب، د محترم استاد ملک صاحب، د ملا صاحب او زموږ د نوي وکیل صاحب او د تاسو ټولو دوستانو په اجازه باندې. دوستانو زه غواړم چې د هر څه د مخه نه د خدای پاک شکر پر ځای کړو چې په دې ټاکنو کې موږ بریا ترلاسه کړه. دا زموږ او ستاسو لپاره ډېر یو د ویاړ ځای دی. په حقیقت کې دا زموږ او ستاسو د ټولو بریا ده، یوازې د استاد نه دی. نو موږ د ښاغلي استاد یا زموږ د نوي وکیل نه دا آرزو لرو، دا هیله لرو چې کومې ژمنې چې دې ځورېدلي ملت ته یې ورکړې وې په هغو باندې باید عمل وکړي او په رښتینې توګه باید د دې خاورې او دې بېوزله ملت ته په ښه توګه باید خدمت وکړي. دوستانو موږ شعار نه غواړو، شعارونه موږ ډېر واورېدل، موږ فقط عمل غواړو چې په عمل کې باید موږ د دوی وښیي. دوستانو خبرې ما سره ډېرې دي ستاسو ته یې وکړمه، خو زه نه غواړم ستاسو نور وخت ضایع کړمه. استاد باندې طبعا تاسو څه وینا لري، بیا هم استاد تاسو تبلیغي وایم ستاسو د لا بریاو په هیله باندې که څه وینا لرئ نو مهرباني وکړئ. د لوی خدای په سپېڅلي نامه د ښاغلي استاد مولوي صاحب، قمندان صاحب، ملک صاحب او نورو دوستانو په اجازه زه لومړی د بهرام خیلو او حیدرخیلو خلکو نه مننه کوم چې ماته په خلوص او په ډېره مینه رایه راکړه چې دا د ملک صاحب د سیال او د هغه د ملګرو برکت دی چې ډېر په زیار راته کمپاین وکړه. زه ستاسې په شمول دې ملت ته ژمنه کوم چې زه به د خپل توان او قانون سره سم دې خاورې ته خدمت کوم. په ځانګړې توګه د اړینو ابتکاري قوانینو په برخه کې به هڅه وکړم چې د خپلو نورو بااحساسه وکیلانو په مرسته دغه قانوني تشې ډکې کړم. ومن الله توفیق. بهار دا زما کار دی، نن به زه درته د ژوند تخت وګټم، که نه پرته له تابوته په بل هېڅ نه ارځم. ډاډي دا د پیشو او موږک قصه ډېره اوږده شوه، ما ته یې پرېږدې، زه یې ختموم. زما په خبرو کې مداخله مه کوه، څو لوسیان زه یې کړی ولی یم، د دوزخ ټکټ به هم زه ورته ورکړم. ډاډي ګاردان هم بیا زه څنګه وکړم؟ ټول نه ولکانو تاسو دواړه زه په موټر کې ځانونه بهرام خیلو ته ورسوئ، په لاره کې زمری ځان سره واخلئ او هلته سیال ته ستوري په رڼا ورځ ور وښیئ. زما موټر زر ولېږئ، ځئ لاړ شئ تاسو. ولک زما توپنچه راکړه، ته لاړ شئ خپل سلا واخله. رئیس صاحب لاره کې د پولیسو پوسته ده، که مداخله وکړي؟ تاسو په لاسونو کې څه بنګړي پراته دي، چا چې مداخله کوو لاسونه ترې غوڅ کړئ. ځئ. هلو زمری، نن د امتحان دی، تا غوښته چې خپل د بېعزتي بدل واخلې، نن یې ورځ ده.
سلام علیکم انا جانی. وعلیکم. خی انا جانی. شکر. ته خی؟ مننه. لوري ته دا دومره وخت چیرته وې؟ د سولې نه به خفه وې؟ د ما نوم خفه یې؟ نه انا جانې چې د سولې نه نه یم خفه، ستاسو به ولې خفه کېږم؟ نو ته دا دومره وخت چیرته وې؟ زه خو ناروغه شوې یم انا جانې، ته خو مې پوښتنه نه کوې، نو ته مې دا رنګ ته نه ګورې؟ خدای دې روغ صورت نصیب کړه. لوري خوشحاله سوم چې راغلې، هر کله راشې. خیر اوسې انا جانې، خدای دې تا ته هم ډېر عمر درکړي. او رښتیا سوله چیرې ده؟ سوله به راشي. ته کښېنه، زه به چای درته راوړم. نه نه انا جانې، ته کښېنه، زه به پخپله راوړم. نه لوري، ته خو مېلمنه یې او سوله به هم راشي. زنګ یې وهلی و. وږمې السلام. څنګه یې ښې؟ نرمه دې کومه خوند وته چې ته راغلې. ونجلۍ دا ته چیرې دفتر خو دې پرېښوده، زما سره د ملګرتیا هم پرېښوده. یاره ډېره نازوانه یې. ډېره زیاته بخښنه غواړم چې ستا اول مې نه اخیستل سولې. رښتیا دا رنګ ولې څه خراب شوی دی؟ زه څه لږ ناروغه ومه. ښه دا پرېږده، دا راته ووایه چې ستا ملګری څنګه دی؟ وږمې جان داسې خو ښکاري چې ته اوس هم د هغه بېچاره سره دښمني لرې. نه زه دې چا سره دښمني نه لرم، هسې یې پوښتنه مې کوه. ښه شکر ښه دی، ډېر په کامیابۍ سره مخته روان دی. هو تا غوندې پېغله به تر شا یې، نو ولې به کامیابه نه یي؟ نه هغه بې له ما نه هم کامیابه دی. خو سولې زما دا شک و چې هغه به کامیابه شي او تا به هېره کړي. نه هغه زه نه یم هېره کړې. ښه نو هغه نو ستا سره کوژده کړې ده؟ ولې غلی شوې سولې ووایه. هېڅ نه، کوژده خو مانوز نه ده کړې، هسې زه خپله بیړه نه لرم. ښه ته بیړه نه لرې، که هغه ماسې وخت تېرول غواړي. انا انا جانې تا ولې زحمت وکړه، زه خپل درتلم. خیر ده لوري، فرق نه کوي. وږمې جانې دغه میز خالي کړه. راځه وڅښه. لوري زه ډېره خوشحاله یم چې وږمه په داسې ورځ مونږ کره راغلی یم. وږمې جانه چا رښتیا نه جانې داسې کومه خاصه ورځ ده؟ نن هغه ورځ ده چې ستا د ژوند مهم راز درته وایم. زما د ژوند راز؟ انا جانې زما په ژوند کې داسې کوم راز ده چې غواړې هغه راته ووایې؟ تاسې دواړې کښېنئ، زه بېرته راځم. سولې انا به کوم راز ووایي؟ نه پوهېږم، ته نن ورځ خو ما ته کوم خبر نه ده کړې. ته کښېن چای وڅښه، زه ورګورم چې هنه څه کوي. سولې دروازه زه خلاصوم. تاسې څوک یاست؟ زموږ نه څه غواړئ؟ تاسې څوک یاست؟ سولې مه راوځه، سولې. چغې مه ووایه چې اوس به دې دا ماغزه پاک کړه. ته بیرو وزه وایه که دې باندې ونه وتې ته مېلمنه دې ووژنم او دا مبارزه به دې ناکامه شي.
فعلا اوس بسیار یا هغه خدای دا طالبان خلاص کړي تا به چاته تلیفون نه کړی خو ستا دا تلیفون هېڅ ته نشي رسولی دا څه کوې ظالمه دا څه کوې دا نجلۍ وژنې څه کوې ما مړه کړه دا څه کوې و دا د څه ظلم شروع کړی دی څه کوې جباره دا ته بابو دا د څه ظلم شروع کړی دی راشه بابو دا څه کوې بابو تو خدای چې دا سوله څوک ده سوله د مال مسیح او ستا لور د خدای ظالمه ته د خپل اولاد دښمن یې د خپل اولاد حیدره راشه دلته دا سلا واخله او بودیګاردانو ته زنګ ووهه چې سیال ته څوک تاوان ونه رسوي صحیح شوه هله ورته مې واچوه خو دا خبره راته وکوه دا ظالم زما پلار نشي کېدلی دلته سوله د لاسونو کې د ګلدان ډېر پردي مو دښمنان دي پل ناپوها مشران مقاتلان دي موږ هغوی شل ته چمتو ولاړ یو رئیس صاحب امر دی چې د سر نیک تم څوک سره ونه رسوي کې اخته دي د مرګي په تمه ناست دي د بارودو سوله لورې راځه چې موږ هم روغتون ته ولاړ شو نوې نسل موعده دي مشران مو بې خبره نه نه تاسو کښېنئ زه خپل روغتون ته رسم سوله موږ به درسره ولاړ سو ته یوازې نه خپل تللی شو سودودونه رواجونه پرې تړلې ملاسونه د نړۍ سره مو منده د ناشونې خیالونه سوله راولې د کور ته سوله راولې د کور ته د نړۍ سولې تا او جبار هوسیاله جبار زما پلار دی نو ته خو ماته هېڅ کله هم دا خبر نه وکړې سولې تا کله په دې هکله زما نه پوښتنه کړې وه نو د عمر په دې برخه کې دې له پلاره خبره شولې انا او مور مې دا خبره زما نه پټه ساتلې وه سولې هغوی له رئیس جبار نه ډېره کرکه درلودله
خو بیا هم د ما په نظر باندې د دې راز ساتل په دومره وخت کې په کار نه و، اصلا په کار نه و. خو خیر سولې، که موږ د هغه په وړاندې مبارزه کړې ده نو په دې نیت باندې نه ده کړې چې هغه د چا سره په کوم ډول خپلوي لري. څوک یې زامن او څوک یې لوڼي دي، دا د موږ لپاره فرق نه و. د دې مبارزې خوند به بد نه لا زیات شي. دا به وخت معلوم کړي سولې چې مبارزه کوم شکل ځان ته نیسي، څوک به یې مخالف او څوک به یې پلویان شي. سیاله ته په ما شک کوې که غواړې ما وازمایې؟ شک نه لرم سولې، خو یوه خبره ښه صحیح واوره، ازمایښت کول دومره اسانه کار نه دی، ډېری خلک پکې شاته پاتې کېږي. سیاله زه د خپل سر نه تېرېږم، خو نه پرېږدم چې په دې مبارزه کې شاته پاتې شم. دا به له وخت سره معلوم سي سولې. السلام علیکم. وعلیکم قمندان صاحب څه ده؟ جوړ یې سیاده ښه ده؟ خیر سیاده خانه جوړ یې خیر ده؟ خیر یې. السلام علیکم. سولې ښه یې؟ صحت ښه ده؟ شکر دی. ملک صاحب څه دی؟ الله احسان دی. تاسو ښه یاستئ؟ سیال خانه څارنوالۍ موږ ته د رئیس جبار او زرګل او د توراواز نیول امر کړی. قمندان صاحب، موږ قانون او د قانون تطبیق کوونکو ته درناوی کوو. اوس که ستاسو اجازه وي نو موږ به خپله دنده اجرا کړو. مهرباني وکړئ قمندان صاحب. د ملک صاحب په اجازه د استادانو، محصلینو، خویندو او ورونو، ستاسو د ټولو په اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېر زیات خوشحاله یم چې نن تاسې زموږ سره په دغسې غونډه کې ګډون کوئ. په هر حال دوستانو، تاسو ښه پوهېږئ چې سیال د ژوند په ډېرو برخو کې، یعنې په ډېرې سختیو او ناخوالو کې د وخت تېر کړ، خو بیا هم دی په خپل لوړ همت سره وتوانېد چې د دغه ناخوالو په وړاندې مبارزه وکړي او د یو کال محرومیت نه وروسته هم او پاتې رانشي. په هر حال باوجود د دې د یو کال محرومیت سره سره دا په دې هم وتوانېد چې خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. زموږ پوهنتون د مدني ټولنې په مرسته سیال ته یوه تقدیرنامه جوړه کړې ده او زه ورته ستاسو په نمایندګۍ مبارکي وایم. د الله تعالی نه ورته د ژوند په ټولو پړاوونو کې کامیابي غواړم. هیله ده چې خپل نور ټول کارونه، مدني فعالیتونه په ښه توګه سرته ورسوي. سیال دوستانو، زه پلار نه لرم. خو خیر، ښاغلی استاد رحیم شاه زما معنوي پلار دی. ای کاش زما پلار ژوندی وای. دوستانو، زما د کامیابیو لامل مورجانه مې، ښاغلی سوله، استاد رحیم شاه او ښاغلی ملک صاحب نوروز دی. زه د دوی ټولو نه ډېره منندویي کوم، ډېر منندوی یم. خدای دې دوی راته تل ژوندي ولري. نور څه وینا نه لرم. مننه ستاسو ټولو نه، د سیال نه هم مننه. سیال که احساساتي شو نو دا د حق دی او خدای شته چې شخصا زه ورسره د ملک نوروز په څنګ کې لکه د معنوي پلار د سره چلن کوو
کومې سختې او ناخوالې چې سیال په خپل ژوند کې لیدلي دي په هغې باندې موږ تاسې ټول کلیوال خبر یو ټول خلک پرې خبر دي خو بیا هم د خپل لوړ همت د لاسه ورنه کړه په هر حال زه د اغلې سولې نه هیله کوم چې زموږ څنګ ته راشي اوکې دوستانو بیا هم زه په خپل نوبت ستاسې د هر یو نه ډېره مننه کوم چې تاسو زحمت ویست خو په اخر کې وایم چې تلپاتې دې وي د هر انسان ازادي د سر او مال خوندیتوب تلپاتې دې وي د هر انسان ازادي او د سر او مال خوندیتوب سوله راولې دې کور ته سوله راولې دې کور ته د نړۍ سره مو سیال کړې د دښمن ورک مجال کړې